زليگی زليگی تا تنه د لاته فکر آینه جانانه د رنگین زما ته فکر آینه او تحریر می د مین د په ګرانه لسته نشي تحریر می د مین د په ګرانه لسته نشي د وخت په ګرد د پټه ستا د فکر آینه او په خټه د تعصب کې کړه نسکېږي په خټه د تعصب کې کړه نسکېږي دلن باندې شچر دا د فکر آینه په خټه د تعصب چې وي ککړه نسکېږي دلن باندې شچر دا د فکر آینه او پریان چې د جنون چې د مین سره ملګري پریان چې د جنون چې د مین سره ملګري اکثر پکې ماتېږي دا د فکر آینه او غزل ته هله جوړ شم چې د وخت پیړ غزل ته هله جوړ شم چې د وخت پیړ وخورم روخان لرم نن سبا د فکر آینه ډېر ښه سردار تسلیم کړی دی غزل هغه چا نه دی سردار تسلیم کړی دی غزل هغه چا نه دی ړنده چې د پرته د چا د فکر آینه.